الله دا ابتدایي د لغمان والی تر پیژندنې وروسته رسمان د دې ولایت د امنیه قمندان په توګه خپله دنده پیل کړه. په همدې موخه نن شنبه د کب پر دیرشمه نیټه ځانګړي مراسم نیول شوي وو چې پر مهال یې د لغمان والی رحمت الله یارمل سربیره د ولایتي شورا رئیس عتیقالله عبدالرحیمزي د دې شورا غړو د ننګرهار ولایت امنیه قمندان پاسوال جمعه ګل همت د میدان وردګو د ولایتي شورا منشي وحیدالله اکبرزوی د ملکي او نظامي ادارو مسؤلینو قومي مشرانو دینی عالمانو ځوانانو او یو شمیر نورو ګډون کړی و. د لغمان والی رحمت الله یارمل ګډونوالو ته د ښه راغلاست تر څنګ له هغوی مننه وکړه چې د پخواني امنیه قمندان د مخخې او نوي امنیه قمندان د پیژندنې په مراسمو کې له دوی سره ګډون وکړ. هغه وویل امنیتي او دفاعي ځواکونه د هیواد خاورې او ناموس ساتونکي دي او په دې برخه کې ټولې قربانۍ د ستاینې وړ دي. ښاغلي یارمل وویل په لغمان کې د امنیتي ادارو د مسؤلینو ترمنځ ښه همغږي او همکاري رامنځته کړې. والی یارمل د لغمان د پخواني او د نیمروز اوسني امنیه قمندان سمونوال منظور ستانګزي څخه مننه وکړه چې په پوره مېړانه یې په دې ولایت کې د ولسونو د ډاډمن امنیت لپاره هلې ځلې وکړې او د نوي ماموریت د مبارکۍ تر څنګ ورته په چارو کې د بریا هیله وکړه. د لغمان والی نوي امنیه قمندان سمونوال الهداد پدایي ته د مبارکۍ تر څنګ په چارو کې د بریا هیله وکړه او ډاډ یې ورکړ چې په ګډه به ولسونو ته د ډاډمن امنیت په موخه کار کوي. نوموړي د لغمان له ټولو ولسونو څخه وغوښتل چې د خپلو امنیتي او دفاعي ځواکونو سره همکاري وکړي تر څو ټولو ستونزو ته په وخت رسیدګي وشي. بلخوا بیا د ولایتي شورا رئیس عتیقالله عبدالرحیمزي د میدان وردګو ولایت د ولایتي شورا منشي وحیدالله اکبرزوی نوي امنیه قمندان ته د مبارکۍ تر څنګ په چارو کې د بریا هیله وکړه. دوی وویل دواړه امنیه قمندانان زړور او په هیواد مین کدرونه دي چې اوبه کولی شي په خپلو نوو ماموریتونو کې د ولسونو لپاره د امنیت ډاډمنه فضا رامنځته کړي. ورپسې د ننګرهار امنیه قمندان پاسوال جمعه ګل همت د لغمان او نیمروز د نوو امنیه قمندانانو د تقرر حکم ولست او دواړو ته یې د نوو ماموریتونو د مبارکۍ تر څنګ په چارو کې د بریا هیله وکړه. بلخوا بیا د لغمان پخوانی او د نیمروز اوسنی امنیه قمندان سمونوال منظور ستانګزي د لغمان والی او د دې ولایت له ولسونو څخه مننه وکړه چې تل یې له ده سره د ډاډمن امنیت د راوستلو او د جرایمو د کموالي تر څنګ په ګڼو نورو برخو کې هر اړخیزه همکاري کړې. د لغمان نوي امنیه قمندان سمونوال الهداد پدایي وویل خوښ دی چې دې ولایت ته د خدمت په موخه ټاکل شوی. نوموړي لغمان والی ته ډاډ ورکړ چې د ټولو ولسونو ستونزو وړاندیزونو او غوښتنو ته به د قانون په چوکاټ کې رسیدګي وکړي. د غونډې په وروستۍ برخه کې د لغمان والی او یو شمېر نورو مسؤلینو له لورې د دې ولایت پخواني او د نیمروز اوسني امنیه قمندان ته درېمه درجه تقدیرنامه او چمتو کړې ډالۍ ورکړل شوې.